تاسو واوریدل اوس وړاندې کوو د خبرو تفصیل د بلټن په آغاز کې خبر شامل و چې الیکشن کمیشن د تحریک انصاف د ممنوع فنډنګ کیس فیصله اورولې چې پکې په تحریک انصاف د ممنوع فنډ الزامونه ثابت شوي. الیکشن کمیشن لخوا پی ټی آی ته شوکاز نوټس جاری کړی شوی. فیصله کې ویل شوي چې تحریک انصاف ته د ممنوع ذرایعو نه فنډنګ شوی دی. دې نه علاوه تحریک انصاف اته اکاونټونه ملکیت ظاهر کړي او د 43 اکاونټونه یې پټ ساتلي دي. دې سره عمران خان د الیکشن کمیشن کې د غلط بیانونو کار اخیستی. د فیصلې تر مخه پاټۍ د عارف نقوي او نورو څلور دېرش بانکي بګړونو فنډ اخیستی دی. دا فیصله چې الیکشن کمیشنر په مشرۍ کې درې کسیزه بینچ اورولې کومه چې د تیر اتو کال راسې د زنګ ښکار وه. بلخوا تحریک انصاف رهنما فواد چودھری د الیکشن کمیشن دا فیصله چیلنج کول اعلان کړی دی. وزیر اعظم شہباز شریف د آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا سره د ټیلیفون د لارې خبرې کړې دي او د بې درکه فوجي هلیکاپټرو په اړه یې تازه معلومات ترلاسه کړي. وزیر اعظم د فیلډ کور کمانډر لیفټیننټ جنرل سرفراز علی په شمول د شپږ افسرانو سلامتیا لپاره دعا کړې ده. وزیر اعظم وایي چې لیفټیننټ جنرل سرفراز علی یو پیشور او ښه انسان و. هغه د قانون غوښتنه کړې چې د هیواد د بهادر ځوانانو د نفوس راستنېدو لپاره دعا وکړي. د بلوچستان لسبیله ضلع کې د سیلاب نه متاثره سیمو کې د امدادي کارروایو دوران فوجي هلیکاپټر بې درکه شوي چې پکې د باراکور کمانډر په شمول شپږ کسان سوار وو. د فیډریشن آف آل پاکستان یونیورسټیز اکیډمک سټاف اسوسیشن مطابق د خیبر پختونخوا څلور جامعات د مالي بحران سره مخ دي چې نوي ملازمینو ته تنخواه ورکولو توان نه لري. د فیفا صاحب د لوري جاري شوي بیان مطابق د خیبر پختونخوا څلور جامعاتو اسلامي کالج د پېښور زدي انجینیرنګ جامعاتو نه علاوه د چترال یونیورسټي هم خپل ملازمینو ته تنخواګانې نه دي ورکړې. فیڈریشن آف آل پاکستان یونیورسٹیز اکیڈمک سٹاف ایسوسیشن بیان مطابق پیخبر روحتون دا جولائی دا ملازمین و تنخواگان دا علامو سمو کٹ کری ملازمین سخت مشکلات سر مخشیوی و احتجاجی ہو شروع کری. وزیراعظم شہباز شریف بنن خیبر پختونخوا کی دا سیلاب نا متاثر از اللو ٹانک اوڈی آئی خان دورہ کری. دا وزیراعظم دا لوری جارشی بیان مطابق وزیراعظم با دا غسیمو کی دا امدادی کارروائی نا جاج اخلی. دین علاوه وزیر اعظم به د سیلاب نه متاثره کسانو سره ملاقاتونه کوي. د پی جی مشر مولانا فضل الرحمان هم وزیر اعظم سره د متاثره سیمو دوره کوي. امریکایي صدر جو بایډن وایي چې کابل کې ډرون حمله کې اتراګر ډلې القاعده مشر ایمن ازواهری وژلې. جو بایډن خپل بیان کې په ډاګه کړي چې د امریکي خفیه ادارو روان کال اپریل میاشت کې د 9/11 حملو منصوبه ساز او د القاعده مشر ایمن ازواهری درک لګولی وو کوم چې ډرون حمله کې وژل شوی دی. بلخوا د افغان طالبانو ترجمان زبیح الله مجاهد ټویټ پیغام کې د امریکي ډرون برید غندلی او د القاعده